بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن زموږ د کلاس 9 د فزیکس ټاپک دی جی چینج ان مومنټم ان ایکسپلوزیو فورسز د ټاپک شروع کول مخکې کوم څنګه موږ خپل پیغام تاسو درکو چې کوم مشمون چینل سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ ځکه دا چینل چې کوم دی دا موږ تاسو مشمون سټوډنټس لپاره شروع کړی دی او زموږ خوشحالي په دې کې دا کوي چې دا چینل زیات نه زیات مشمون تر زیات نه زیات خلکو ته فائدہ وشي کله خبره او داسې ماشومان وي چې هغه خبره خپل خبره ټیوشن پیمنټ نشي کولی کله خبره د مشکلات وي چې تاسو نن سبا خیر کړی موبایل فون د هر چا سره کور کې اویلیبل وي خامخا چا نه چا سره وی کله شو نه موږ فاصله پیدا واخلو او خبره خپل فیوچر لپاره چې کوم دی هغه خطر کې سره استعمال کو تاسو په دې کې چې کوم دی خبره و ایسا غستې شي وړه شنه ایسا وړه ایسا تاسو کوم دغه شنه چې زیات نه زیات خلک خبر کې او هغه خبره تاسو د وجه چاته دغه پیغام ورسي او خبر شي نو جی چې ټاپک شروع کوو ټاپک زموږ څه شی دی نن دی موږ چینج ان مومنټم اند ایکسپلوزیو فورسز جی ایکسپلوژن څه ته وایي یا ایکسپلوزیو فورسز واټ از ایکسپلوژن جی ایکسپلوژن موږ دا ویل شو چې کله موږ سره یو باډي چې کوم دی ایمنس کې انټنس انټریکشن وشي انټنس انټریکشن اوس تاسو موږ جی انټنس وشي ډیر زیات او انټریکشن و چې د دوه سيزونو منځ کې تعلق کله خبره نو انټریکشن موږ وایو ته تعلق ته او انټنس وی زیاده مطلب چې یو سره زیاده تعلق جوړ شي او هغه زیاده تعلق نه بعد چې کوم دی هغه باډي چې کوم د شي افارت شي یو بل نه جدا شي کله خبره نو چې افارت شي دا موږ څه شو لکه د مخ تاسو ویلو کولیجن خو دوه باډي د پوسټ سره یې ځنګیدل دي کله خبره او اصل کې وګور چې یو بل جدا کېدل چې کوم دی هغه اصل کې ایکسپلوژن تباہی ده دوه غاډیو بس او ځکه دا کولیجن وشو او هغه نه بعد ځګړې خدای ما کوي په بل خبر شي هغه او جنگي هغه اصل کې شو ډیسټرکشن تباہی وشو ایکسپلوژن وشو نو دا موږ څه شو انټنس انټریکشن چې دوه باډیز وشي یا د یو چیز د منځ کې انټنس انټریکشن دی او هغه نه بعد یو بل نه اپارت شي جدا شي د موږ ایکسپلوژن یا ایکسپلوزیو فورسز دا یې مسکه کوم فورس ته ایکسپلوزیو فورسز دی اوس موږ دا ویلو شو موږ دلته کوو چې چینج ان مومنټم د خبره موږ کوو کله شو خبره نو دلته موږ ته دغه څنګه چې موږ چې چینج ان مومنټم دنه مخ کې وي چې چینج ان مومنټم کې چې کوم موږ سره برابر وي د پی اف ماینس پی آی مطلب دا دی چې کله د کولیجن نه مخ او د کولیجن نه وروسته د فائنل او د انیشل چې کوم دغه مومنټم برابر وي اوس موږ دغه وایو چې په ایکسپلوژن کې چې کوم دی نت افیکټ برابر نت انرژي کنزرو وي کله شو خبره او دنه مخ کې دی لا اف کنزرویشن اف انرژي کله شو خبره لکه موږ سره سوي چینج مومنټم ان لا اف کنزرویشن انرژي نه هغه موږ دغه چې شاده موږ سره کوم ټاپک فورس کله شو موږ دغه خبره وپای کی چې موږ سره لا اف کنزرویشن مطلب چې فورس پکې موږ سره خبره زیرو کی نو موږ سره چې کوم دی نت انرژي کنزرو ان موږ سره پکې زیاتی انرژي سره نه او نه موږ پکې انرژي سره ضایع کړه نه نت انرژي کنزرو نو دې کې موږ سره کولیجن کې نت انرژي کنزرو لا اف کنزرویشن اف انرژي وي او موږ سره په ایکسپلوژن کې چې کوم دی لا اف کنزرویشن اف انرژي دا لا اف کنزرویشن اف انرژي څه ته وایي چې موږ انرژي پکې نه موږ کریټ کولی شو نو ډیسټروي کولی شو خو دا څه د یو فارم نه بل فارم ته اوړي راوړي کله خبره نه چې موږ دا کوایو چې دا موږ سره کنزرویشن دی کله خبره نو ګورته دا کې موږ وایو چې موږ سره دا پی آی برابر وي دا چا د پی اف برابر وي کله خبره دا دی خو راوړي نو موږ سره انیشل او فائنل مومنټم چې کوم دا موږ سره برابر وي نو موږ سره په دې حالت کې موږ وایو چې موږ سره چې کوم دی یو باډي د کلر شو خبره او دا غي موږ سره کوم مومنټم د کلر شو خبره نو موږ وایو چې موږ سره د ام وی کلر شو خبره A شو ام وی ا او انټو ام وی بی ودا موږ سره برابر د 0 د دې حواله سم مطلب ځان پوهه کوي باندې دا وی ا چې کومه دا وی ا دا موږ سره یو باډي ده دا باډي موږ 1 ده او دا ام وی بی چې کوم دا ام وی بی دا موږ سره باډي 2 ده کله خبره او تاسو په بوک کې چې کوم نه مثال وکړي د رائفل یو ټوپک په موږ واخلو کله شو یو ټوپک ته نو اوس یو ټوپک چې کوم دی کو تاسو دې باندې تاسو چې کوم دی کله خبره اوس تاسو ته وګورئ ټوپک په دې باندې چې موږ سره چې کوم بولټ د دې نه پاس کیږي نو دې موږ سره انټنس انټریکشن دی د بولټ او د دې پسټل کله چې په دې باندې فایر وشي فایر نو ګوره دې څه چلو شي دا بولټ چې کوم دی بولټ د لړ شي فارورډ بولټ چې د لړ شي جی بولټ لړ شي فارورډ او چې کوم دا رائفل لړ شي څه دا لړ شي بیکورډ
د دې مطلب دا دی چې څومره غټ بولټ وي عمره د ټوپک تاسو به خیال کوئ ټوپک باندې ډزو شي د په شا لاړ شي چې څونه خو ته توپې ته کښېنې نو توپه به زیاده په شا باندې ځي نو دې مطلب دا چې څونه غټ بولټ عمره به په هغې چې کوم دی څه کېږي عمره هغه بیکورډ ځي دې مطلب دا شي چې موږ سره د ایم وي اے چې کوم دا موږ سره انرژي ده د یو باډي په یو ډایرکشن کې یا یو ډایرکشن ون ډایرکشن شو کوي ون ډایرکشن او دا باډي ټو چې کوم دا شي ادر ډایرکشن اپوزیټ ډایرکشن یا ادر ډایرکشن دریم ډایرکشن چې کوم دی هغه یو کې دي شي د باډي یو ډایرکشن او بل ډایرکشن دواړه وي نت مومنټم چې کوم دواړه سره او د زیرو برابر دي مطلب دا دی چې دا یو باډي کوم دا بولټ دی دا لاړو په څه فارورډ لاړو باډي ون چې ون ډایرکشن شو چې کوم فارورډ ډایرکشن دی وخت موږ غواړو کوم یو غواړو دی فارورډ او چې کوم دا رایفل په شا لاړو چې کوم موږ سره بیکورډ دی نو وګوره د لاړو فارورډ د بولټ انټنس او زما مسکه انټنس ډایرکشن مطلب تعلق لري بولټ او یو بل جدا شو ګولې لاړه ټوپک نه وته یا د تماچې نه وته نه جدا شو او خپل انرژي چې کوم دا سوکله نو ایکسپلوژن فورس او لګاو کله شو خبره ایکسپلوژن مطلب انټنس ډایرکشن په مسکه راغی یو بل جدا شو اوس چې کوم دی دا ون ډایرکشن کې راځي شو بولټ فارورډ لاړو په بل ډایرکشن کې بولټ سره لاړو په هغه رایفل چې کوم دی رایفل هغه لاړو په بیکورډ شاده ډایرکشن باندې لاړو نو وینټ انرژي و چې څونه غټه ګولې او په شا باندې هغه غټه انرژي لګي نو مطلب دوه انرژي په یو ډایرکشن کې ګولې لاړو بل ډایرکشن کې رایفل په شا لاړو چې څونه غټه ګولې عام ډایرکشن په شا رایفل به عام په شا ډایرکشن کې زیات زی کلیر شو خبره کوسته توپه کې دی نو توپه نه چکټ بولټ وزي نو عام په شا باندې زیات بیکورډ فورس لګي نو نت انرژي چې کوم دا زیرو ده مطلب انرژي چې څونه مخکې زی عام په شا باندې هغه زور لګي نو نت انرژي په اپوزیټ ډایرکشن کې یو بل څه شو هغه زیرو د نت افیکټ زیرو مطلب دا نت افیکټ مطلب زیرو مطلب دا دی چې انرژي ضایع نشو چې څونه فرند لاړه او په بیک باندې انرژي ولګي کله شو خبره نو نت انرژي موږ سره چې کوم دا کنزرو شو نو موږ په چینج مومنټم کې چې کوم دی هم چې کوم دی باډي چې کوم دا نت انرژي پای کې کنزرو وي انرژي موږ سره ضایع کیږي نه جی نو دې سره موږ ټاپک چې کوم دی وایند اپ شو د ځان خیال ساتئ ملي په نیکسټ ټاپک کې الله حافظ